Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology. The new topic is the class 10 biology da, chapter number 12. Aukam topic chizunanda sokoma agar aham topic the hormones are related de. Now topic the mechanism of hormonal secretion. The topic matlab da de chikala zunga bajisam ke hormone release kigi naga hormone chide ta pakkam tarikha ban release kigi. او په کومه طریقه باندې یو ارګن د چې دی هغه رسي نو دې ته ویل کېږي میکانیزم او هارمونل سیکریشن دی. نو ځکه د ټاپک نوم دا دی چې میکانیزم آف هارمونل سیکریشن. د دې ټاپک نه مخکې ستاسو په کتاب کې هم یو څو کوېسچنې دي چې هغه دا دی چې هو کنټرول د سیکریشن آف هارمون. کله چې هارمون سیکریټ کېږي نو داسې زموږ په دې بدن کې داسې کم سیز دی چې د هارمون پیدا کېده او د هارمون د سیکریټ کېده چې دی یعنی د هارمون خارجه چې دی دا کنټرول کوي. بل کوشچن پکې دا دی چې هو ټیلز د ګلینډ ټو سیکریټ هارمونز. کله چې هارمون ریلیز کېږي نو دا یاد ساتی چې دا زموږ څه څوک سیکریټ کوي؟ دا ګلینډ سیکریټ کوي. نو اوس دې ګلینډ ته څوک وایي چې تو د هارمون چې دی دا ریلیز کا په ګلینډ باندې چې دی پریشر راځي نو دې ګلینډ ته دا څوک وایي. بل خبره پکې دا ده چې وټ از د رایټ ټایم فار سیکریشن. چې کله یو ګلینډ هارمون ریلیز کوي نو د هغې دپاره صحیح ټیم څه دی؟ په کم ټیم کې به دا هارمون ریلیز کوي چې کوم مسله په جسم کې راغله که هغه ښکاره ده او که پټه ده چې هغه مسله چې ده هغه حل شي. نو دا به دا ټولې کوېسچنې د دې جواب لپاره ستاسو په دې کتاب کې دا یو اگزامپل دی. نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم دی تاسو چې دی صرف فیډ بیک میکانیزم چې دی دا د هم ویلی شي. نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم مطلب دا دی چې کله په جسم کې یو کار کېږي هغه څه مسله راولي نو زموږ په جسم کې داسې یو ګلینډ داسې ارګن موجودي چې هغه مسلې حل کولو کوشش کوي. نو هغه مسله چې ده هغه بالکل پټوي بالکل ختموي نو دې ته ویل کېږي اصل کې د فیډ بیک میکانیزم وایي. خو چې هغه مسله بالکل ختم شي نو دې ته بیا موږ وایو نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم. نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم کې څه دي؟ چې دیس سیستم ورک ایز این ایئر کنډیشنر. دا نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم داسې کار کوي لکه څنګه چې زموږ په کمره کې یو اے سي لګېدلې ایئر کنډیشنر چې موږ وایو هغه لګېدلې څنګه؟ اٹ از فکسڈ ایٹ 20 ڈگری سینٹی گریڈ. کم ایئر کنڈیشنر جی ناگا بالکل چیری پر 20 ڈگری سینٹی گریڈ بنے چیری داغے ٹمپریچر فکس ہوئی. ایز دا ٹمپریچر رائزز فرام 20 ڈگری سینٹی گریڈ دا تھرموسٹیٹ ڈیٹیکٹ دا چینج اینڈ ٹرن آن ایئر کنڈیشنر. وہ چکلا دا کمرے دا ٹمپریچر دا 20 ڈگری سینٹی گریڈ نہ چکلا سیوا کی گی نو بدی ایئر کنڈیشن کی اوسیز لگے دے چی آگے تمگا تھرموسٹیٹ ہوئے نو آگا تھرموسٹیٹ دا چل گئی چې د بهر نه چې کوم چینج راشي د ایئر کنډیشنر ته نو دغه چینج چې دی دی ډیټیکټ کی او سچول کی او په دې کې چې کوم کولینګ سیستم وي نو کولینګ سیستم چې دی هغه خود به خود چې دی هغه ان کیږي. نو نیګیټیو فیډ بیک میکانیزم چې دی هغه هم داسې دی. د دې اگزامپل ستاسو په کتاب کې داسې دی چې موږ د انسولین اگزامپل ورکو. انسولین چې دی دا هم یو هارمون دی چې دا ریلیز کیږي د پینکریاز نه. او چې کله انسولین بالکل ختم شي نه پیدا کیږي نو بیا دا چې کوم مسله جوړوي نو هغې ته چې دی مونږ ډایبټیس ملیډس ورته وایو. لکه مریض چې دی هغه ته بیا چې دی مونږ د شوګر مرضي ورته وایو ځکه چې هغه ته چې دی شوګر مرض لګي. شوګر ورته مونږ ځکه وایو چې کله انسولین نه پیدا کیږي نو زموږ په بلډ کې چې دی ګلوکوز لیول سیوا شي او ګلوکوز لیول چې دی زموږ سره چې دی ټول خواږه دي ټوله چینی ده. نو اگزامپل داسې دی چې پرس که دا یو سړی دی که ښځه ده جینۍ ده کار څوک ده میل دی خوراک وخوړ نو په خوراک کې زیاتره چې دی برش کړه زموږ سره کاربوهایډریټ سي نو کاربوهایډریټ چې دی زیاتره زموږ په خوله کې چې دی ډایجسټ کیږي. اوس دغه کاربوهایډریټس دا ټول خوراک چې دی د معدې نه پاشو بیا د سمال انټسټاین نه پاشو د سمال انټسټاین نه بعد دی بیا لاړ بلډ ته. بلډ سیل د چې کله دا خوراک چې دی چې کله ورسېدو او بیا زموږ سره سرکولیشن وشي. چې کله سرکولیشن وشي او دغه خوراک چې دی په وینه کې شاملي او دغه وینه چې کله پینکریاس ته ورسي چې کله موږ چې ورته لبلبو وایو چې کله پینکریاس ته ورسي نو دې پینکریاس ته پته ولګي چې اوس په دې وینه کې چې دی ګلوکوز لیول سیوا دی. نو دا ګلوکوز لیول چې دی د دې کمېده ضروري دی. د دې کمېده ځکه ضروري دی که پرس که دا ګلوکوز لیول چې کله نه کمیږي نو د دې سره ما تاسو ته چې شوګر مرض چې دی هغه ولګي. نو د پینکریاس دا کار وکړي چې د ګلوکوز لیول کمولو لپاره دی. دا چل کوي چې ګلوکوز چې دی هغه ګلایکوژن ته بدلې. ګلایکوژن چې کله جسم ته ضرورت وي نو هغه ګلایکوژن چې دی بیا ریلیز کیږي او زموږ بدن نه چې دی انرژي راکوي. نو دا انسولین دا کار وکړي چې دا ګلوکوز لیول چې دی کم کړي. ګلوکوز لیول داسې کم کړي دا چې دی ګلایکوژن ته بدل کړي. نو چې کله دی دا انسولین چې دی خارجه کړي او بلډ سرکولیشن اوسي او واپس بیا دا وینه چې دی پینکریاس ته راشي نو پینکریاس ته پته ولګي
چې وس په وینه کې ګلوکوز لیول چې دی کم شوی دی چې کله دته پته ولري چې ګلوکوز لیول کم دی نو داسې چلو کې د انسولین سټاپ انسولین دی نور انسولین چې دی بیا نه پیدا کوي په دې کې کوېسچن چې دی به هارمون کله پیدا کوي دی سو کنټرول کوي نو د هر هارمون لپاره چې دی خپل ګلینډ دی نو په دې کې چې دی ولګېدو دا انسولین هارمون چې دی ریلیز کو نو دا هارمون چا کنټرول کو دا د پینکریاز ګلینډ چې دی کنټرول کو او کله چې دی کله به د انسولین چې دی کله پیدا کړو نو دی په هغه وخت کې پیدا کړو چې کله چې دی ضرورت و دا چې دی دم کنټرول کو او صحیح ټایم چې دی د ول هم پینکریاس چې دی د ول سیټ کړی نو چې کله بلډ سرکولیشن وشي واپس دی پینکریاس ته بلډ راشي نو پته ولګي چې اوس ګلوکوز لیول چې دی کم شوی دی نو پینکریاس دا کار وکړي چې انسولین پیدا کول چې دی نور بند کړي چې کله چې دی نور بند کړي نو بلډ او خوراک هر څه چې دی بالکل نارمل کنډیشن چې دی راشي او ګلوکوز لیول چې دی ګلایکوجن ته بدلیږي او چې کله ضرورت وي نو هغه ګلایکوجن چې دی هغه ریلیز کیږي نو نیگیټیو فیډبیک دا دی چې یو طرف ته چې دی ګلوکوز لیول چې دی اعظم سره سیوا کیږي خو بل طرف ته پینکریاس چې دی انسولین وده پیدا کړو نو ګلوکوز لیول چې دی هغه زموږ سره چې دی کم کو مطلب چې بالکل ډاون کو نو دا زموږ سره دی نیگیټیو فیډبیک میکانیزم او میکانیزم هارمونل سیکریشن دا ده چې اوس دلته کې هارمون په څه طریقه باندې ریلیز کیږي نو زه امید کوم چې په دې ټاپک چې دی تاسو پوه شوي که پوه شوي نو ما ته په کمنټ کې ضرور ووایئ خپل فیډبیک چې دی موږ راکړئ ځکه چې ستاسو فیډبیک چې دی ډېر زیات ضروري چې موږ ته پته ولګي چې زموږ دا صحیح طرف پته روان یو که نه غلط ډایرکشن ته روان یو او خپل ملګرو سره چې دی ضرور شیر کوئ او که نه وي نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کوئ. تھینک یو ډېره مننه.